قازمولا او اسماعیل شاهد لګ لدينا په خپلو زه د بدر صاحب ډیر زیات فین يم زما ډیر زیات خوښ دی ځکه چې زمونږ هم دی فنکارۍ سره ډیر زیات شوق او بل چې کېدو نو نثار صاحب لیکلی وه د اوربل نو دوی ته څه مکالمه ورکړه بدر صاحب ته او ورته وایي چې دا بدر صاحب تاسو لږ د میدان ته شیرا شي دیخوا دا مکالمه ده وایي دا څه دي وایي دا وګوره هغه ورته وایي چې دې مظلومانو سره به چې زه ژوندی یم نو چې زه ژوندی یم نو دې مظلوم ته به څوک هم پورته نه ګوري ٹھیک شو جی بدر راغو بس او شو جی او چته ژوند هم نو دې مظلومانانو ته به څوک هم پورته نه ګوري اره ټر رامنډه کا وتیرو دا مظلومانان نه دي دا مظلوم دې مظلومه بدر صاحب ته جواب ورکو مړه پرې دا یاره وې پدی مظلومانانو باندې دا خوله لګه ډکه ښکاری وې بدر صاحب سره په یو فلم کې ما مو سره کار کړی دی یو سین هم کولو شروع شو د ډرایوري پکې وځې کیلنډر یې ما اوس بلې مکالمې ما نه هېرې دي خو بلې شروع شو زه هم د ده په لهجه کې لګیا یم او ته خلی شه دا به نه کېږي دی وایي لکه خنزیره ګورې یو ټک در کوم زه هم قسم مې دي په خدای وي که ګوتې دې راوړې که نه د سره به وګورم دی وایي لکه سړی شه که نه اوس شروع نو لږ ساعت بس ډېر ساعت شو دی وایي یار غلی کېږي نه یار غلی شه که نه سړیا یار دا به تر کومه پورې مونږ لګیا یو بدر صاحب یو ڈائلاگ دے مونږه کله نا کله سٹیج باندې وایو وای وای کتم می دی پدا پاکی خوری او تکه می خوری نه چته فائدہ شوم او ته خو ته کاغه پا پا دم راغه کنا نو خدای راستی اغه کار بد سرو کم اغه کار چیاد بساتی او بھلا خبرت آدا چیاغا گھولین دا پیدا چی دای سب خان دا سینی نبودی مور لاتا سی سوی ندیرا ورے چی سب خان تا پسترگو کس ترگی واچی او گھوری تا پوشی که پوشوینی چی پوشی کما